د مینې پیغمبر. خوږه مور سر ته ناسته ګلابي ماشوم یې غېږ کې، د ښکلا سیند د لیمو کې ثوابي ماشوم یې غېږ کې، په لیمو کې الله لولي کتابي ماشوم یې غېږ کې. نه زیارت ترې پاتې شوی، نه ترې پاتې کوم ملا دی، مخې ژړ لکه د زرو، زړی داغ لکه لالا دی، بس سلګۍ دي او زګیروي دي، یو یې زوی دی بل الله دی. هر طبیب وایي مورجانې دا ماشوم ورسو کور ته، څو دانې رزق یې پاتې، زر د وبی سپارې ګور ته، مور یې سوړه سویلی وکړ، ماشوم سترګې کړې راپورته، بیا یې تړمې اوښکې توی کړې، تشه لاسه ته دښمن یې، مرګ او ژوند د خدای په لاس دی، پرې د پاسه ته دښمن یې، خدای به دا نرګس را ښه کړي، ځه وسواسه ته دښمن یې. یوه ورځ په کور کې ناسته، یو ملنګ راغی کوڅې ته، هغه لرې ونه ویني هلته کېناسته دمې ته، خیرات راوړی مسافر یم، خوله یې جوړه کړه نارې ته، مور مې منډه کړه ډوډۍ ته، کندو ډک و له غلې نه، په منګي پروت جام یې ډک کړ د کور منځ کې له ویالې نه، یو لمن غنم یې وروړل کړه ورغږ یې دروازې نه. اوس خو دغه غله واخله، اوس خو دغه غله واخله، راته وکه دعاګانې که رنځور زوی مې راښه شي، سږني فصلونه ښه دي، دغه ټول فصل د تا شو. ملنګ چوپ شو، سر یې ټیټ کړ، یو شیبه مراقبه شو، زه یې وینم له بلۍ نه، وجد واخیسته جذبه شو، د جذبې سمندر یوړه، د ښکلا د سیند څپه شو، بیا مسکی شو لکه شمع، ویلې دا ماشوم دې څه دی؟ زړی ډک د خدای له نوره، دا چې ټول لیمه لیمه دی، د ښایست سیوری پرې شوی او دی سیوري ته ویده دی. مور دا ماشوم به ښه شي، کله وسه دې پوره وي، داسې ښکلې را پیدا کړه چې سپېڅلې سپاره وي، باکې نشته دی مورجانې که مریم که صفیه وي، باکې نشته دی مورجانې که مریم که صفیه وي، خو چې زړه یې داسې پاک وي لکه پاکه ملغلره، یو دریاب د عاطفې وي، یو کاواکه ملغلره، چې ترې بله کومه نه وي ارزښتناکه ملغلره. زر ویلې د رڼو شاتو، زر ځنګلې د ګلابو، په سپرلي زړه کې ناسې زر غزلې د ګلابو، او پستې وریښمینې ګوتې وي غندلې د ګلابو، زر نرګسه یې لیمو کې، زر زلفو کې ریحان وي، خوږې شونډې انګور وي، شوخې سترګې یې مرجان وي، تکه سپینه خامه خوله یې د اویا غمیو کان وي، لمر یې سترګو نه راخیږي، شپه یې زلفو کې ویده وي، پسرلي پکې زرغون وي، مخ یې مسته آینه وي، پروا نشته پروا نشته که مریم که صفیه وي. ملغلرې په زرګونو له بڼو یې اویزان دي، لکه ورک ماشوم له موره لالهان دي لالهان دي، لکه زر چینې د زرو رابهان دي رابهان دي. دغه اوښکې ملغلرې به له ځان سره راواخلي، دا سپېڅلي راڼه ستوري به اسمان سره راواخلي، دغه ټولې به مورجانې له قرآن سره راواخلي. ټوله شپه ورته رڼه کړه او سحر ته به یې راوړې، بلاګانې درپسې دي د خدای در ته به یې راوړې، دې د مینې پیغمبر ته دې شرر ته به یې راوړې. بس سودا د ژوند په سر ده، دا لمدې اوښکې په څو دي، د مودو مودو رنځور یم ستا تروې اوښکې په څو دي،
تا ته وایم دا ډیوې اوښکې په سور دي.